بس دوا بكوي ها من بدي دوا كو تاسو من دوا كوي ها بس الله تعالى لا كار بخير في يتو كلا بشو یار اساس دې سره شکریا اساس دې را مننه تاسو مونږ سره دا ډېر مرسته او راشن مو را دا واغه سر دې را کټ انداز مو را سره او اساس دې سره شکریا دا ټول ډېر ډېر مننه دوه پاتې دې ثواب او دې دې اجازه امين بس مونږ تم دا واکو یو تم دا واکو اساس دې سره دا ډېر مننه ډېر مننه کټ انداز مو سره